نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. عزیزانو، باس د حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ستاسو په مخ کې را روانو. اوس دې منځ کې هغه بیان زه پرېږدم، دا د رجب میاشت ده، دیکھے عام طور باندھے خلق زکات ورکئی، دا زکات متعلق دیر خلق تپوسنا کئی، سمر باندھی کی گی سمر باندھی نہ کی گی سمر باندھی کی گی. عزیزانو، اصل نصاب د زکات چې دے اغا سر زر او سپین زر دی، دویشنی میں تولہ سپین زر او اونی میں تولہ سر زر، دا چې چا سروی نو دا سڑے صاحب نصاب دے، که خزوی او که سڑے وی. اس چونکہ عام طور باندھے دا معاملہ دا سرو سپینو نہ نقد تراوتے دا، نقد بیا اربو نہ دی او کروڑو نہ دی او کربو نہ دی او اس ددی خبری دی، نو موږ نه هغه خپل حساب هم پکې هېر شوی دی، ځکه چې اوس چا سره کربونه نو د هغې حساب د پاره هم لس کسه پکار دی. او بنیادی ټکی دا واورئ، چې دویشنی میں تولی سپین زر چا سروی او یا داغی قیمت ور سروی، دا سڑے صاحب نصاب دے او دے با 2.5% زکات ور گئی. دویشنی میں تولی سپین زرو غالباً دے وقت کے شپگو زر روپے جوڑی گی، دا دے با پتہ کوئی چھ سپین زر 100 روپے تولا دی، چا تا پتہ شتا؟ سوک زرگر شتا پکے کنا زرگر دے دا سنگا زرگر دے بار آل دا بزرگر نتا پوس کوئی چی سپین زر 100 روپے تولا دی او دا دویشنی مو تولو
چې څومره قیمت جوړیږي. پروسه کال خو تقریبا 15000 روپۍ وي اوس شاید چې ډېری. دا سړی صاحب نصاب دی، نو 2.5% د زرو روپو څومره شوې؟ 25 روپۍ شوې. او د 50 سلور زرو 100 روپۍ شوې. ٹھیک شو، 25 او 25 او 25 او 25 سلور زرو با 100 روپۍ شوې. او د 2 زرو بیا 50 روپۍ شوې. نو د 6000 روپو 150 روپۍ زکات کی. عزیزانو دغه سے سرو زر او سرو زرو کی یو خبر ادا سے دا چھے د سپینو زرو نصاب ور سروی 6000 روپے او سرو زر کبیا یو تو لئی نو دا اغیوی تولیبم بیا قیمت لگے او دشپا گزر و سرب دا اغی زکاتم برکے. دے خلجان کے دیر خلق پریوتی دی چھ سو کوئی زما شپک تولے کالے دے، سو کوئی اوہ تولے دے، سو کوئی پینزہ تولے دے، او نغ دے ور سر لس لکی. نو بیا دا دے سرو زر و زکات نور کئی زکا چھ داوی نساب تا ندی رسی دے لی. نا چې د سپینو زرو اصل نصاب دی دا ور سره پوروي، نو سره زر که یو تولی که دوه تولی وي که درې تولی وي که سلور تولی وي، نو د هغې د قیمت زکات به هم دې سره زم کوي او بیا به ورکوي. عزیزانو اوس دا به ورکی چاہتا دا دے ورکول دا پارا مسکین شرط تے. مالدار سڑی باندے زکات نکی. ہاں یو صورت دے کہ یو سڑے دا سیوی چھے آغا دروٹائی گزارا خو کی گی لیکن اغا صاحب نصاب نہ دے، داش پگ وزر روپے اغا سر نقدی نشتا، نو پدہ ہم بیا زکات کی گی چھ صاحب نصاب نہیں. زیاد تر ترجیب دیتا ورکوائے چھ دچا دروٹائی درک نہ لگی، دا چا دا جامو درک نہ لگی، دا چا دا مزدورہ درک نہ لگی. دا خلق چی دی اغا زیاد مستحق دی چی اغی تا زکاة ورکڑیش. اس اغا بیلا خبر دا چه ده کم خلفای راشدینو بیان چه تاسو ده دمر جمعه واو ره دو ده ده خلفاو خو جن دا سه او او زندگی دا سه وا چه اغی پا خپلا مستحق ده زکاة چه خلق ورکی والا زکاة چه ده چا کور تبا دا بیت المال نا پاورت لا او چا تبا جامی دا بیت المال نا ملاوی دے یا سادر با دا بیت المال نا ملاوی دو اگا خلق خو پخپلا مستحق دا زکاة.
نو د دې وجنه عزیزانو دا به زیات تر خیال کوئ چې زکات دا حق د مسکین دی او الله پاک دا فرض کړی ولې دی فرض کړی دی د پاره دی چې په دې کې د مالدارو د ایمان امتحان دی چې دا هم زما بنده دی او تم زما بنده یې تاله مې لکونه روپۍ درکړي دي او دا زما بنده دی په تن جامې نه لري په خپو کیړی نه لري ستا د ایمان اوس امتحان دی چې ته د سره څه چل کې کینې الله پاک خو هر څه کولی شي یو ګدا د زمانې اگر اوچتولی شي او بادشاہ کولی شي لیکن زکات کې لوی فلسفه چې کومه ده هغه د مالدارو د ایمان امتحان دی د ایمان امتحان دی داسې به نه کوې چې ته په بستر د بېغمۍ کوي خوبونه او زما په مخ کې وخې لارې جوړوي د چا خوښېږي نه چې زه به غرمې له څه شی خورم یا به بېګا له څه شی خورم او څوک داسې دي چې هغې وایي خدایه غرمې له هم څه درک نه لګي او بېګا له هم درک نه لګي الله دې امان راکړي عزیزانو داسې خلک دې وخت کې شته او په دې اوسني حکومت کې خو زما د توبۍ خلق هغه ورځې یو ماشوم هلک دی او زمونږ د دې دکان نه غلا کړې ده دوه ډبې دي قدرې دي په بډه والي دي او زمونږ مرګری چې پراوتی دی هغه بډې نه راایستې دي هلکه دا ولې دې وکړه ویل مور مې نا جوړه وه دوایي نه وه خیر د هغه تحقیق هم چې وکړو نو هغه د خدای نهر و نو ماړه کې خیال وکړو چې بعضې وخت کې غریبي هم سړی ګناه ته مجبور کی غلا ته مجبور کی تاسو راشئ وګورئ په دې سرکونو او په دې بازارونو کې ماشومان هلکان بهی پلار سره به رواني او رېړه به روانه کړي چېرته سبزي پکې ده او چېرته باټینګڼ پکې دي او په خدای قسم چې زه دا وګورم زما دېړه کې درد شي او خولې نه مې نور څه نه راځي او دا وایم چې یا الله ته د دیم خالق او مالک خدای څه د خاص باب ورته جوړ کړي نو عزیزانو عرشی کے لوی شے در تا گورے دا ہوئے تاسو تا خو دا منزونا ہو دا گیرو کی گمنزی ممنزی وال چی دی کا نا دا در تا بزرگی خکائے پوشوے نا بزرگی دا نا دا حضرت عمر یو ورځې کعبې ته ولاړو او قسم یې وخوړو چې زما دې د خدای په ذات قسم یو کعبې که تا سل ځله څوک ورانه کی نو الله پې دومره نه خفه کیږي لکه د یو غریب زړه چې سړی بې ګناه ودردی او خدای پې خفه کیږي کعبه چې سل ځله ورانک نو ځکه مولانا روم وایي چې دل بدستا ورد کے حج اکبر دل بدستا ورد کے حج اکبر
صد هزار کعبہ یک دل بہتر است یو زړه دا الله د پاره د چا مسکین خوشالول دا د سل زرا کعبو او حجونو نه زیات ثواب دی یو او یو زړه د چا بے ضائع و بے گناہ دردول دا دا کعبی دا ورانو لنا زیادہ گناہ دا زما عزیزان کتاسو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق دا غر رویہ اللہ طائف تلاڑو تقریر تا دعوت تا دا طائف خلق راغن کا اور تا دا اسلام دعوت ور کول دا طائف خلق ویلے اویلے اولے یا پکانو دالے ونے دے العیاز باللہ ما شمانی ور پسیکڑا و پکانو وشتلی شوروک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی وشتو چا پنے مبارکی دوینو ڈکشو دا دیوال زغار تناستے او جبرائیل علیہ السلام راگے چی یا رسول اللہ وایا دا طائف پا بلا پی وارم اغلا سوچت کو چی یا اللہ دا طائف خلقو پا ما دا کانو بارانو کو خدا دا دی بدل کی پی دا رحمت بارانو کا دا قرآن چی ویلی دی وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَزِيمٍ اے حبیبہ تاغن دے اخلاق پا کائنات کے دچا نشتا پا کائنات کے مازیزانو دا سی بچوکو کی چیزتا پکان علماء او تما توے چی خدایا بھائی زی پکانو ویستمو دا دی بدل کی تپی دا رحمت بارانو کا دا دی وجہ نا عزیزانو دل ازاری مکہ وائی دا دا اللہ پنیز باندے دیر لوئی دی رب دے کنزلی در تچاہو کرے کنزلی دا غی بدل کے دعا ور تکوا دعا ورتا کھو ایو بزرگ وہی کہنا چاہے سلام ان پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی دا کنزلو اور ادو پہ بدل کی بے دعا گانے ورطا کولے نو عزیزانو اللہ دی دا توفیق مون تم رائے سو کنزلی ہو کی او مون ورطا دعا ہو سو کم پکانی ہو لی او مون ورطا دعا ہو بس آخری کی دا بلے او خبر ہوا ہو رہی کم شیچ دا خپل ذات دا استعمال دا پا رہی اغی کے زکاة نشتا دا ذات مثلا جامی دی دی دیری دی ستا دا خپل استعمال لا دے کے زکاة نشتا لکور لوخی لرگی دی پا دے کے زکاة نشتا کور دے دے یو تپکی اسے گی پا دے کے زکاة نشتا لارے دے دا اگر چلی گی تا تیامدن رازی دا لارے پا اصلی قیمت کے زکاة نشتا دا غی اغا راتلل کے پیسے چھے دمر جمشی چھے نساب تورسی بیا پا غی کے زکاة بعضی ملیانو نسوک تپوسو کیا غوی دے سیکل کیم زکاة تے چھے راتا پیسوارے سیکلونو میکلونو باندے چھے سو دے کے زکاة نشتا عزیزانو اصلی اصولو نبزان خبر روائے اس لویا دنیا دا سدا چھے اغا پیواز زکاة باندے اکتفا نکی چھے زکاة ورکے نا
د خیرات شکلونه اختیار کړی. زکات خو یو فریضه ده. زکات پیسې نشته او مال در سره ډیر دی، خیراتی پیسې د خدای غریبانو او د خدای ملنګانو ته ورکوا او د خدای مخلوق ته ورکوا. نو الله دې توفیق راکی د خپل حبیب په خاطر. په پنج بناو کې یو زکات هم ده، اقیم الصلاة واتو الزکات، منز به کوی او زکات به ورکوی. د زکات بنیاد داو چې کوم ما ستاسو په مخ کې عرض کړو. ہاں، یو دکاندار دے، دکان کے دے یو لکو دو لکو روپو مال پروتے، پا دے میاشت کے بعد دا دے ٹول مال حساب کئی. زکا چے دا تجارت مال دا پارا شرط دا دے چے دا غی پا اصلی قیمت کے مزکات دے، نو دا دی حساب بہو کے ہو چے دا سمر روپو مال دے دا غی با بے زکات ورکے. وآخر دعوانا نا ما سپین زر څو تولې وویلې، دوه ویشت نیمې نه، دوه پنځوس نیمې. ته پوه شوې؟ ساډه با یعنی پنځوس او نیمه توله، دوه ویشت نیمې تولې، دوه پنځوس نیمې تولې. پښتو کې دوه پنځوس نیمې تولې، باون او نصف. ٹھیک شو؟ عزیزان زمان، طبیعت تم نن ٹھیک نہ دے، غاڑا میں خراب آ رہا. خدا حضرت عثمان پہ بیان کے یو خبر پاتے ہوا خبر ہونا عقیدے سره تعلق لري، دا د ایمان او اسلام سره تعلق لري، دا اخرت سره تعلق لري. دا سمو آئے چې بس خبر او عمر نو دیکھیے، وہ بنیادی ٹھکے دے جو قرآن کریم داد خدا خبری دی. اور منگ لے دا پارا دا ہدایت او د ژوند قانون په دې اراده باندې دا قرآن مونږ ته راغلی دی. زما عزیزانو، که یو سړی الله سره مینه او محبت کول غواړي، بنیادی ٹھیک در تخیم چه امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ دا سلور امامان، یو امام ابو حنیفہ، یو امام شافعی، یو امام مالک، او یو امام احمد بن حنبل رحمهم الله تعالی و تبارک. دا سلور امامان.
نن سبا چې تاسو په کومه دنیا کې اوسېږئ په دې کې ډېرې فتنې دي. د دین په رنګ کې هم فتنې دي او د دنیا په رنګ کې هم فتنې دي. په دومره عظیم قهر نن مونږ خلک اخته یو چې مانا روزانه چې کومې پوښتنې کېږي یا په ټلیفون باندې کومې پوښتنې کېږي عقل به دې وخوځي. تر دې حده پورې یو سړی ما نه تپوس وکړو چې مولانا صاحب بې ادبي ده شرمېږم سترګو کې اوښې وې تبا یم څه چل دی ویل د خپلې ښځې په بدل کې مې د خپلې مور سره بدفعلي کړې ده. ما څه چلو ویل بس وشورانه اوس یا مور ته مو ګوره چې زوی پېښېږي او هغې ته احساس نه کی او زوی ته مو ګوره چې خپلې مور باندې خېږي او دته احساس نه کی. دې حد لا دا قوم را رسېدلې ده. داسې به درته وښیم چې زامنې سپینګیري وي او مور ته چې ګوري د سور لسو کالو جینۍ به ځان نه جوړه کړي. نو زه حیران یم چې خدای په داسې دنیا کې او په داسې وخت کې مونږ اوسېږو چې مونږ به څه کوو کم خوا به ځو. نو عزیزانو نوبت زمونږ د ملک دې حد ته را رسېدلې ده. د الله په عظیم قهر باندې نن عوام خو اخته وو د پاکستان لیکن الله عظیم قهر نن سرمایه دار او دولتمند فرقه را نیولې ده او داسې را نیولې دي چې الله دې امان راکړي داسې را نیولې دي. نو عزیزانو ډېر سوچ کوئ د قرآن کریم موجوده ترتیب چې دی هغه حضرت عثمان کړی اوس دته موجوده ترتیب په لوح محفوظ لیکلی و دته څنګه یاد و علماء لکی چې حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ته و کشف کېده لوح محفوظ به لیده چې دا آیات دې پسې دے دا سورت دې پسې دے دا دې پسې دے دا دې پسې دے لوح محفوظ به لیده. نن ته چې په کومه زمانہ کې او دنیا کې اوسېږي یو خدای دې مل شه امین هوای کنه څه ده دغه لرګي د لاس کما قربان شم د کابل نه خدایه تب نور برکت ورک
خدای ته نور برکت ورکړي. دا دهشتګردي نیولي دي سر لاندې او خپې پاسې ځوړند کړي واته کسه. خدای هغه رنگ لږ په دې طرف هم راولي. نو عزیزانو عرض مې داو چې د کابل پاک ازمکا وا او خدای پی بیا پاک نظام را وست. کم کسان چې اوسم پلید تی اغیت خدای پاک د تلو توفیق ام نور کئی دل توسی مونږ سره یو سیدونو ګیره پریخ یو. ما ورته وی چې داس چل دی لکه تا خو ګیره پریخ یا کابل کې نه ګورې طالبان بی ګیره سړی پرېږدي نه مال سم کار کوي. مال بی ګیره تلی خو نه وی وای نه تلی چرته هم وهله مې بیا اوس بزم چې ګیره مې پرې. نو عزیزانو عرض مې داو چې کوم دفعات قانون دی اوس د لوح محفوظ کشف به کېده ډېرو نه به واورې. مجدد الفسانی رحمت الله علیه یو لوی اولیا تیر شوی دی د هغه زامنو ته به یو ملا سبق خود داغه ملا نامه و مولانا طاهر مجدد الفسانی رحمت الله علیه چې په کشف کې ناست دی او لوح محفوظ یې کتلی دی نو مولانا طاهر پکې مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ ډیر پریشان شو چې پریشان شو چې دا خو زما د زامنو استاذ دی او شقی دا مانا چې دا جهنمی دی. نو وی ما تا د خپلو بزرگانو حال را یاد شو چې الله پاک په دعاګانو باندې تقدیرم بدلی. تقدیر معلق او مبرم کې باس درته نه کوم تاسو سمجھ نه بار دے. مجدد الفسانی وی ما دعاګانی شروع کړې څو ورځې پس چې زما بیا نظر په لوح محفوظ پرېوتو نو هغه د شقی په ځای سعید لیکلی شوی یعنی د بدبخت په ځای نیکبخت لیکلی شو. وایي نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. د مرد مومن په نگاه باندې او په دعا باندې الله تقدیر هم بدلی. دا خبره لیکلې دا بعضې خلک ما تقریر کې جب دا خبره واوري نو هغه یو داسې نیمچه غوندې شي نو ورته مړه دا کوم کتاب کې لیکلی دا کوم کتاب تاسو دا ټول خو واورئ خو چې دا وایي څوک که نه که کوم ملا یې وایي دا کوم کتاب نو ورته وایه چې تا څومره کتابونه ویلي وشماره
څومره کتابونه دی ویلي. ټول کتابونه شپاړس زره دي، شپاړس زره. ټوله اساسه د دین چې ده هغه شپاړس زره ده. دلته یو زیارت دی اخوند دروېزه صاحب، دی د خپل وخت ډېر د ټاپ عالم و. نو دوی یو ورځې خپل استاذ ته وویل چې جی زما د نظر نه څلور زره کتابه ووته، څلور زره. هغه ورته ویل بچیا ستوره دې وکړه، ایله څلورمه عیسه دې ویستې ده، تا لا هیڅ نه دي کړي، شپاړس زره کتاب. اوس مجدد الفسانی دعا او د مولانا طاهر تقدیر بدلی ده، دا د مجدد الفسانی د دعاګانو برکاتو. او دا کوم کتاب لیکلی دي؟ نو هغه کتاب د دلی نه دیوبند تتلمه، نو په دغه کلي ورغم چې کوم کلی کې دا کتاب لیکلی شوی، دا تفسیر. دا لیکلی دی مولانا ثناء الله پانی پتی، تفسیر مظهری ورته وایي، او د پانی پتو. نو چې موږ هلته مازدیګر مونځ کولو، ما ولیده داسې چې دا پانی پت دی، نو ټول کلی داسې د خاورو جونګړې وي، ټول کلی. او دا مولانا ثناء الله الله په داسې کلي کې پیدا کړی و، او دا خدمت یې اغستې. دا د کوم آیات په زمن کې لیکلي دي؟ دا یې لیکلي د دې آیات په زمن کې چې یمحو الله ما یشاء. وای یمحو الله ما یشاء، الله مټاوي هغه شی چې کوم د خدای رضا وشي. لیکلی به الله یو څه او هغه باندې به کر خرا کاږي، او د هغې په ځای به بل څه ولیکي. ستا په تقدیر بدبخت لیکلی وی، الله هغه مټاو کړو په دعاګانو برکت باندې او نیکبخت وي. عزیزانو یو بل ټکی واورئ، دعاګانې چې دي دا دي مخ العبادات، الدعاء مخ العبادات. دعا چې ده دا د عبارتونو مغز دی، مغز. خو څنګه دعا؟ سورة مریم کې وګورئ، کاف ها یا عین صاد، ذکر و رحمت ربک عبده زکریا اذ نادا ربه نداء خفیا. الله ته چې زاری کوله، نو یوازې او په شپه کې او غلې غلې. دا اوس دعاګانې زمونږ چې دي که نه صاحبه چغې و په لوډ سپیکر باندې، خدایه داسې وکړي، خدایه داسې وکړي، خدایه داسې. قبر چې سړی مړی او په قبر مونږ یا الله دعا وکړي چې جنت فردوس ورکا، خدایا ته وړل غټ سورب مړی چی غوړ غوندې مړې ای که نه، نو دعا پیوږي چې یا الله ته وړه جنت ورکا، یا الله ته وړه. نو یو ملا ته مې چې خدای دې کور وران کا، چې اته وړه جنت دې ده ته ورکړه، نو مونږ به کم خواځو؟ نو مونږ په لس یا شل روپۍ اته واړه جنت درکو. جنت یو صحابي به دعا کوله چې یا الله په جنت کې ښي طرف ته هغه سپینه ماڼۍ چې ده هغه ماته راکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې واورېده ورته ویل ویل د خدای بنده، دا مه وایه چې ښي طرف ته سپینې ماڼۍ، دا دعا کوه چې خدای دې جنت ته مې ورننه باسي.
چې دننه لاړ شي هر څه ستاسو د یو جنتی رقبه به د ځمکې دومره وي چې سل کاله په اس مزلو کې نو خپل رقبه به نشي معلومول. دومره لویه دنیا به یو جنتی او ادنا جنتی ته ورکوي. نو دا مه وایه چې ښي طرف ته سپینه ماڼۍ دا دعا کوه چې خدای ورننه مې بس. حضرت عمر چې دا واورېده نو هغه لاس اوچت کوه یا الله لالی ولا علیا خدای هیڅ نه غواړم توبه مې ده جنتونه او نعمتونه نه غواړم خو چې څه راته ونه وې. اوس مونږ او تاسو چې مونځونه کوو که نه خدای دا راکړي خدای دا راکړي خدای دا راکړي اول خو زمونږ خولې د دواګانو نه د چا خوله د کاشوغې په شان ده د چا خوله چې دی د ټپوس په شان ده خیال هم راغی دی د چا شونډې چې دي هغه د خره په شان دي زمونږ دنیا الله دا راکړي الله دا دا د خدای عظیم قهر دی په دې ملک چې خدای نازل کړی دی د دین پرنګ دید سره فتنې دي د پیرۍ پر دنیا کې دی سره فتنې دي په هر رنګ کې هر سړي خپله فتنه ځان ته جوړه کړې ده. نو دعا دا کوئ چې یا الله څه غواړم نه خو چې څه راته ونه وې. عزیزانو دا قرآن کریم دا ترتیب بیان استاسو پا مخ کے مارس کڑیو چی دا قرآن کریم جمع چی دا دادا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پہ جن کے شروع اور بیا موجودہ ترتیب چے دے دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کر عزیزانو عرض میں دا کولو چھے قرآن کریم اللہ پاک دا مسلمان قوم دا پارا تر قیامت پورے آئین را لے گلے دے دا بد مسلمان قوم قانون وی او د دې د جون ټول فیصلی چې دی هغه به په دې قرآن باندې کی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت کی ترتیب ورکړو او د کتاب شکل شو نو دین ای بیا سلور پینزش پگ نسخے نور جوڑے کری او دغا وقت کی دا حکومت وسط چی دے اگر دیر شوی ہو نو دا ہر علاقے گورنر چی ہو اغی تا یو یو نسخه واستولا چه تبا د خپل وطن او د خپل علاقه فیصلی چی دی اغا و دی قرآن بانده کی. دا خلفای راشدین و دور اغی نا پس دا تابعین و دور اغینا پس دا تبع تابعین و دور
دا ټول نظام چې دی او فیصله دا به صرف او صرف په قرآن باندې کېږي. په دنیا د خدای کې داسې مسله نشته او داسې فیصله نشته چې د هغې وجود په قرآن کې نه وي. نن دنیا کې وګورئ د دنیا مسلمانان داغی د ژوند فیصلې وګورئ هر فیصله د قرآن نه خلاف ده. هر کواده وګورئ قرآن څه ویلي دي چې ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. کوم شی چې پیغمبر تاسو ته راوړی دی او درته یې ویلي دي نو دا کوئ، او کوم شی نه چې تاسو ته منع کړی ده نو فنتهو دا غیر نمانیش. اس سرود دے حضرت عمر بچے دے چا سرود واورے دو نو آغا سڑی لبیم سزاور کوڑا چا ورتل دا ونی ویل دا آواز چی چرتا اور دیکھی گی التم لانت وری دا آواز چی چرتا اور دیکھی گی التم لانت وری تاسو پا ایمان ہوئے چنن دا سی کور شتا پٹول پاکستان کی چپاغی کے رحمت وری داسې کور شته؟ ټلویزیون یو مستقل لعنت دی، د اولیاو په کور کې هم دی، د اولیاو د علماو په کورونو کې هم دی. ملا صاحب دا ولې خبرونه پیا وړو؟ تا خدای په خزاو شرموه خبرونه چې اوري خو چرته تا اخبار مې اخبار ګوره کن قسم په خدای دی د پیغمبر په منبر ناست یم او بیمارم یم، خدای ته پته ده چې څومره عمر به مې یه بنی. ما په ژوند کې لومبنی ټلویزیون چې کتلی دی، لومبنی هغه د هغه سړي په کور کې و چې د جمعې او د اختر په ورځ ورپسې لکونو خلکو منځونه کول. اولنې پختنې ته ورلمه بیمارو چې مې وکتو دغه ډبلو کې غوندې پروتو، نو ما ورته وی چې یہ کیا ہے؟ یہ ابھی ایک چیز نکلی ہے، بہت اچھی چیز ہے، دنیا کی خبروں سے
لوگوں کو باخبر رکھتا ہے اس کو ٹیلی ویژن کہتے ہیں نو زه په پوهم نه شوم چې ټلویزیون څه بلا ته وایي والله که پې پوه شوی یم بیا ورپسې وي سیارونه پناه په خدای ده د حاجیانو کور تې خالي نه دی د بزرګانو تې خالي نه دی د سیدانو تې خالي نه دی د میاګانو تې خالي نه دی دا د چیلي غوندې ګیرې چې پریښي دي د هغې تې خالي نه دی ہر کور کے دا لعنت ہر کور نو تو آج 24 گھنٹے پا پاکستان لعنت وری 24 گھنٹے اس والا بل شہر ہوا تو چی 1200 بجو پر ہو با دیو آرام توب کا تو او دې دولسون ارستو به بل ارام توب ورته راووتو کیبل لیک ورک اوس مولیان ګرځي او د دې شي تعارف کوي خلقو سره چې دا دومره فایده ناک شی دی په دې کې څه شی ښایي څه پکې ښایي د بار ملکونو زما د لاس ته وګورئ په لوډ سپیکر یې نشم ویلی ښځې اوري د بار ملکونو دا شی پکې ښایي څه لعنت په دغه ملک چې دا مونږ پکې اوسېږو څه لعنت په دغه ملک او څه لعنت په دغه قوم چې د چا کورونه او د چا نظام زندگی ټوله د ډمتوب اډه ده زما عزیزانو قرآن کریم ما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا کم شی چې درته ښایي پاغه عملو کوي او چې د کوم شي نه منې کوي نو داغه نه منې شي یو وینا د پیغمبر وخایا چې نن ستا په ملک کې دا قوم دې منې شوي هغه لا څه کې قبل ورځ یو ملا راغی داغه ملا سور له 100 روپے تنخواه ده په مدرسه کې استاد ده دومره کاډ راوړو د واده دا څه کوي لکه ای جی اس خلک هم نه پرېږدي زما واده دی وایي دغه واده مال پړومبه شپه دا ښځه ستا سر ته کښېنه خدای دې هلاک کا چې هلاک شي په 1400 روپۍ خو د ټیپرو کټوی ثابته میاشت نه پخېږي کور دې وران شه دا دې حیثیت دی او دا ویل قرض مې اخېستي ما وی چې دای ورکشي تم به خو باسا دا قوم به د سړی زامن شي ټول عمر هر ورځ موټر ولاړی د ګلونو والا ہوتا او موټر سجاوي بیا په سړک تیریږي نه لکان په پاس ناشتي چې دون دونای پدې کېرا دون دونای پدی کی یعنی ستالور پا دوزار خلکو که روانه یک موٹر سیره لگی دلیو دا پا کناسته دا خوچ خدای دی کور تا ورولی و بیگالا پا طول کور سیلاب راشی او جهنم تا او رسی پا دا سی کنجر توب او دا سی دم توب بانده ناوی بوزی
ستا لور چې د پیغمبر د لور په شان واده نشي ته د مسلمان بچی ته د مسلمان زوی ستا زوی چې د پیغمبر غوندې نکاح ونه شي د بی بی عائشې سره ته د سړي زوی د پیغمبر واده دی د سردار کونین واده دی د الله د محبوب واده دی چا چې خپله خدایي د چا د وجه ظاهره کړې ده د هغې واده دی او چا سره دی د ابوبکر صدیق د لور سره دی د بی بی عائشې واده دی وښایئ په دې ټوله دنیا کې چې پیغمبر پې باندې ولیمې کړي خلک یې راغوښتي دي خپل ملګري راغوښتي دي چې راځئ زما واده دی نو زه هره ورځ ګورم د دوه روپو به هلته وریجې خوري خدای دې هلاک کړه او د دوه سوه روپو دې ګنټه روانه کړې ده کاغذ کې به نیولي یو ټوکرای ټوکرای به کېږي وختي یو تېرېدو ما ته یې داسې وکتل ما خدای به دې راننه نه باسي نو اوس مولیان دي د جمعې چوټي په کار ده د جمعې چوټي په کې دا لیډران دي دا اسلام فروش دي د دوی چې بیړۍ په ډوبېدو شي نو د اسلام نامه والي چې هله چې دا بیړۍ مې بیا راوځي د جمعې چوټي په کار ده جمعه ستا کپر وخوره مطلب دې دا دی چې د جمعې په ورځ ډمتوب په کار دی د جمعې چوټي په اسلام کې کم ځای ده ته خو یو د دې ګریوان نه ونیسه او یو څو پټاخې په دا خوله لګاو کا چې د جمعې چوټي کوم ځای ده اسلام کې چوټي شته نه جمعې په ورځ صرف یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله وذروا البيع اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة د جمعې په ورځ چې اذان وشي نو فاسعوا الى ذکر الله وذروا البيع خرید او فروخ پرېږدی او جمعات ته لاړ شئ بیا فاذا قضیتم الصلاة نو فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله چې مونځ وشي خواره شئ په ځمکه کې او بیا خپل کاروبار شروع کړئ دا که نه داسې وایي د کوم ځای چمن تاسو کې هم یو مولا کېد شو سم کار دی خدای را نیولی په دې 50 کاله کې چې کم سړی په پاکستان کې وزیر شوی دی که نه دعا کوئ چې د دې مشرف خدای ورته مخه کړي داسې جنډه به پیړه پیدا او تېرېدو وختي او راغې د ټول پاکستان وزیرو ناسي نیغ نیغ کېدو ما ته ال کمزور شو ما ته خو مغه سي نیغ نیغ کنه خیال امر په دنیا د خدای کې کم قوم چې په وزارت راضي شو یا په صدارت راضی شو یا په بلې عہده باندې راضی شو بغیر د اسلام نه دا خلک به ایمان نه تېری دا به ایمان نه تېری پیغمبري شیوه دا نه ده
پیغمبری شیوا دادا چې ما چې د ټول پاکستان بادشاہ لګے او زپ کې په پاکستان کې فیصله په قران نشم کوله زما په اومه پیړای دینالتی چې زنیز دی ورشم ہاں زما مخې ته قرآن پروت یو فیصلې په قرآن کوم بیا چپراسی توب هم قبلو چپراسی زما عزیزانو د دې خلقو ټول ژوند چې دی هغه قرآنو او هغه دینو هر ادای ادا د جناب محمد رسول الله وا هر ادا په خدای باور وکړئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک خوراک به د لرګي په کاسه کې کولو او هغه د لرګي کاسه دومره لوی وه چې څلورو کسو به اوچتوله څلورو کسو د دې نیم جومات دومره به وه دا ولې دومره لوی وه دا ځکه دومره لوی وه چې د پیغمبر عادت مبارک دا و چې اسې نه چې مونږ روټۍ خورو او چرته غلام زمونږ د روټۍ نه بار پاتې نشي غلام مریونه او غلامان به پیغمبر سره په یو تالی په روټۍ ناست په یو تالی او روټۍ به څه شی وه یا به کدو رسول الله صلی الله علیه وسلم کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحب التین والدبا خوشبوئی سره ډیر محبت او والدبا او د کدو سره ډیر محبت چې کدو سره محبت یو صحابي ولیدو قسم یې وخوړو چې زما دې د خدای په ذات قسمی که زه عمر کې بل شی وخورم سوا د قدونه چې زما د محبوب خو هغه صحابي ته په ژوند د جنت زیری وشو په ژوند کدو کې به بیا دومره اوبه کړې وې دومره اوبه چې اگر ټول خانک با په ما تکړې روټۍ ډک شو روټۍ به ما تکړه او بیا به په دې کدوش خوروا راوړوله یا رسول الله دې ډېر خوند دې دې ما تکړې روټۍ پیغمبر ورته څه وایي چې فضل العائشة على النساء كفضل السريد على سائر الطعام ده بي بي عائشه فضيلت پټولو خزو دمره اوچته لکه د ماته کړي روټه فضیلت چې پټولو روټو اوچته ماته کړي روټه پیغمبري شیوا ده پیغمبري شیوا ده بیا بی بی عائشه نه کاله د پیغمبر په کور کې تیر کړی یو ورځ د حضور د وفات نه وروسته ناسته وه وړی هغه ګل د غنمو او ژړلې پلار راغی ابوبکر صدیق بچیا ولې ژاړې وی نن د خالص غنمو اوړه هغه ګمه خالص غنمو نو جاړم ځکه چې کاش چې نن حضور ژوندی وې او د دې خالص غنمو روټو اوړو روټه یې خوړلی